منظور پښتین له زندان تر ازادېدو وروسته ډېرې توندې خبرې پاکستان ته کړې. منظور پښتین وایي ترهګر د پاکستان د پوځ ډارلینګ یعنی معشوقې دي. دا پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین له پاکستاني زندانه تر خوشې کېدو سمدستي وروسته خپلې یوې استقبالي غونډې ته ویلي دي پوځي ادارې د دوی د مبارزې غږ نشي چوپ کولی. منظور خپلو فلویانو ته په وینا کې وویل پاکستان د تاریخ په نوم د پښتنو د ماشومانو ذهنیت په خپلو ساختګي شخصیتونو اړولی دي. دوی له جناح علامه اقبال او سررسید احمد خان پرته نور هیڅ نه لري او موږ چې انګریز د سړیتوب وخود راځي اوس موږ ته د تهذیب په نامه د پښتنو د لوټ او تالان پټ پیغام راوړي. منظور پښتین زیاته کړه پاکستان پر خپل فوز پښتانه لوټ کړل او 15 کاله پس معلومه شوه چې د ترهګرۍ پر ضد د پښتنو په خاوره د دغه هیواد د پوځ پیل کړې جګړه هسې یوه ډرامه وه. د ترهګرۍ ضد جګړه چرته وه؟ ترهګري خو د پاکستان معشوقه ده. طالب ویان احسان الله احسان خو د دوی ډارلینګ وو. څومره په ناز یې وساته او خوش یې کړ مګر په موږ زور چلول غواړي. دا په داسې حال کې ده چې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین شاوخوا یوه نیمه میاشت د پاکستان په زندان کې له بنده تیرولو وروسته فرون سې شنبه مازدیګر په ضمانت خوشې شو. د هغه د خوشې کېدو زیاته سلګونه د پیټیم غړي ورغلي وو او د منظور پښتین ته یې د ګلانو هارونو ور اوړي وو. منظور پښتین به د مارچ په لومړۍ نیټه په 400 کې د پیټیم تر ټولو لویه غونډه کې ګډون وکړي.